مثالونه شپارلسم باب اتلسم ایت د غرور تعلق د بربادی سره او د عاجزی تعلق د عزت سره دی پدې اکلا صفاوېل شوې دي کدا فارموله په اغه خلکو لاگو کیږي 4 ارز 600 سره د کورنه بهر میلاويږي نو بیا د فارموله په اغوي هم لاگو کیږي 300 سره کور کیوي تیر خلک د قبر او د غرور په وجا دغه په کورونو او د کورنې د پاره د تباهي او بربادي سبب جوړي کی ولی چې هغهي عجز جوړېدل او اختني عزت لټولو باندې بالکل ناراضي کیږي کی. رختني عزت او شان د خدای پاک په با حکمونو باندې عمل کول سره نرم مزاجي او عجزي کی پټ دي خدای پاک ته کبرزند کور ورانوي خودا کونډو کور قائم لري مثالونه باب پنځلسم آیت پنځیش تاسو ولید چې زمونږ خزه او بچي په اغه وخت زمونږ عزت او احترام کوي چې مونږه په خپلې ځداریو او سوال دادی چې عزتدار څوک دی آسان جواب یې دادی چې عزتدار اغه خلک دي چې په ځړ کې د خدای پاک یره وي د خدای پاک نه یریږي او دا غي انسان ته هم ویل دي اغه فرمایي ګور هم د خدای پاک <تصفح> خوف ته حکمت وای او د بدی نه ځان ساتل عقل مندي ده حضرت ایوب بب اته ویشت آیت اته ویشت دا د هر انیدلو خبره دا چې انسان په کامل طور پوره روز سره د خدای پاک یره محسوس کوي ی د خدای پاک د لوی قایل شي نو په تاسو به یو عجيبه کیفیت راشي د خدای پاک خوخه به تاسو خوخه او د خدای پاک خواهشات به تاسو خواهشات جوړ شي د دا حضرت داوود علی السلام په زبول شریف کې د خدای پاک د یره په اکل ډیر سلی کلی شوې دي بختور دی هر اغسوک چې د خدای پاک نه یری کی او داغه په لار روان دي اغه بد خپل لاس غټه خوري تب بد خپل مټو غټه خوري تب مبارک یې او تب سعادت مند یې ستا خزبه ستا پکورکی د میوادار باغ په شان وي او ستا اولاد پر ستا په دسترخوان باندې د خونې د بوټي غوندوي کور اداسه برکت با اغه سړی ته ملاوي کی چې ته خدای پاک نه یری کی زبور شریف یو صلاتویشت یو نوواله ترسلورم پوری آیت د خدای پاک درې متونو په اکله تصور وکړه د خدای پاک برکتونه ستا د کور منتظر دي خدای پاک په پا مونږ باندې خپل برکتونه نازل کول غواړي خدای دی د پاره ضروری ده چې مونږ د خدای پاک په پا لار خودنه عمل وکړو یو زلبیا د زبور شریف په کتاب کې حضرت داوود علی السلام فرمایي زبۃ تعالی تعلیم درکړم پکهملاره چې تالت لولوي زب درته وای زب تعالی سلا درکم زمان نظر په پتا باندې وي ته د اس یا د خچر غوندې مجوړيګه چې پوی انلری او چې په قابو کوولو د پارا واګي او لگام دګني هغه ستانیز دی راتلو ولا هم ندی هم ناراضي په شریر بدیر مصیبتو ناراضي خداغه چا چې توکلی په مالک ته هغه په رحمت په دایره کې وي زبور شریف دو دیش اتم نتر لسما پوي ايات چې مونږ د خدای پاک د حکمونو په مطابق روان یو نو قدر عزت دا دا نو او عزت په مو مو مونږ د خدای پاک د تعظیم د پاره پد کلی شو یو نه چې د خپل ځان د پاره پېښه چې مونږ ګناګار یو او چې مونږ ګنا کو نو د خدای پاک تعظیم نکو خدای دی هم خدای پاک تنظیم کړي دي بختور دی هغه چې خطا یې معاف شو او چې په ګناي پرده واچولې شو بختور دغه سړی د چا د بدکاری چې مالک پشمار کی نه راولي او هغه چې په زړه کې مکر نوي چې زه خاموش پات شوم نو ټول ورز په اوف اوف قوالو سره سما هو دکی خوڑین شو زکه چې ستا لاس شپو ورز په ما پیټیو سما تاسوګې د ګرمیان په خشکی کې بدل شوه ما ستا په حضور کې خپل ګناه و منله او خپل بدکاری می تانه پټ نه کړله ما ویل زه به مالک په حاضرې کې د خپلو گناهونو او غلطو اقرار وکړم او تاسو ما د گناه پدې معاف کړه صبر شریف باب 2 دیش یو نه پنځه آیت د هر څه بالکل ساده او د پوي ور دي چې زموږ اراده د گناه اقرار کول نه وي نو زموږ د عزت او انا مساله زموږ په لار کې خنډ شي او د دې خنډ لپاره مونږ په خپل اراده کې ناکام شو نو بیا چې مونږ ته د دې خبرې احساس وشي چموږ په لګونه منل کې ناکام پاتې شو او بیا دا چې موږ ډېر غلطي وکړه نو بیا موږ نه صرف ته خدای پاک په نظر کې بلکې د کورنۍ ټولو په نظر کې بیزته شو موږ ترختنوي اس کلام پټول نه دي پکار بلکې حقیقت ترختنوي کې फायदा او بهتري منل پکار دی موږ له حقیقت منل نه اس کلاحه منکار کول پکار نه دي ولی چې اوس موږ ته معلومه شوه چې په داسې نه کوله زړه زه موږ دوکی ظریف او کمزوري شي ازموږ د گناهونو په وجوه به د خدای پاک بهرمنتي وشي دغه د حکمونو نه بینکار او نافرماني وشي په حقیقت کې موږ په دې صورت کې د قدر او د عزت حقدار یو چې موږ د خدای پاک د لوی قائل شو دغه لوی او عزت تسلیم کړو پهغه باندې اعتماد او یقین ولرو او دغه فرما برداري د ځان لپاره د عزت او د برکت سبب وګڼو زمای یقین دي چې اوس تاسو په دې لو محسوس کول شروع کړل اصلی تعظیم او ریختنی عزت هم دا غ خلق د پاره دی چې خدای پاک ته د زړه د خلاص عزت او تعظیم ورکوي او په ریختنی زړه د خدای پاک فرما برداري کوي حضرت سليمان عليه السلام فرمایي د انسان په نظر کې دا غ ټول عاملونه پاک دي خو له خدای روحونه سازي مثالونه شبالسم باب دوی مایا د خدای پاک په نظر کې د انسانانو د راستی او پاکوالي دارمدار د دا غوی پنیرتون وباندي دي انسان د خپل خیال په مطابق ټول کارونه جایز او صحیح دي دا غ ټول عمل ته نیکی او پاکوالي په پا دایره کې وي خود خدای پاک ته انسان په ځړکی د نن غوري چې دا غ نیت څه دي تاسو وکتل چې خدای پاک زموږ د هرې خبرې په اړه کې ویي کی تر دې پوري چې خدای پاک زموږ په پا لار کې زموږ د جذبات او موجونه مرزی او زموږ مقصد هم ويني هغه ته معلوم وي چې زموږ د عمل په شابه باندې کم یو محرک کارکوي کاغذ پاک زړه سره نووي نو یاد لري چې مونږ د خپل ځانونو ته بيوکوف وایو همداseeka د غلط سوچ مونږ په خپل کورنه او خپل تعلقاتو کې اثر اچولو ته پریږدو نو په نتیجه کې به اپتره پیدایشي کوم خپل شریک حیات مجبور کړو چې په زور زبردستي زمونږ عزت کوي نو بیا مونږ د حقيقي عزت او آرام نه مرو مشو همدا غسه د حقيقي عزت سمانه پاتې نشي یاد لرئ حقيقي قدر او عزت د حقيقي محبت په شان د طاقت استعمال سره حاصلې دي نشي د مثال په تور د یو داس غریب سړي تصور وکړي چې عزت او احترام دولت سره حاصلې دي شي دا غ خیال وی چې دا غ خزہ دا غ عزت صرف د هغه د دولت کټلو په وجګه کوي د دې لپاره هغه سخته मेहनत کوي خو بیا هم دا غ خزہ چې هر یو خبره کوي هغه د غینې نتیجو باسي چې هغه غني د عزت نه کوي نوځاګه خفه خفه وی ورز ورز زړتوري کی او هر یو راتلون کې اورز اغه کورته د تللو خواهش کم نه کم تر کوي خو پتی لړکی بل د افسوس خبره دادا چې داغه خسته دا سوچ کوي چې داغه ناراز خاون اډو د عزت قابل نه دی پدی وخت کې د دواره ته د محبت ضرورت دی دا هم صحیح ده چې دې دواره ته د جون تیرولو د پاره د دولت هم ضرورت دی خودي وخت دا غوی د ټول او نغړ ضرورت د یو بل عزت او محبت دی اغه دواړه ډیر غمزن او بیزړ شوي وی او دا غوی د بیلتون د سفر اغاس شوي دی د دین مخ کې چې اغوی وای او دا خبره یې ذکر کړي چې د یو بل سره مينه څنګه کیږي دا غوی کور ته چې کم کسان زی رازي اغوی ګوري چې په ظاهر خو هرڅه خخکاری او هرڅه ټیک ټاک دی خو حقیقت دا دی چدا کورنۍ د برباده په طرف روان وی دا سخه پکار نه دی چې وشی خو چې مونږ د دروغه نه مرسته واخلو نو بیاغه دروغه زیاتې کی او د یو سرطان یعنی کانسره شکل اختیار کړي او دا غي zarar رسون کی اثرات نه صرف کور پخ په لاس کې واخلي بلکې د خزه او خاوند په مقدس رښتا باندي هم اثر راځي اور فکر اول کستا سو په زړه کې د خپل شریکه حيات لپاره لږه زیات قدر او عزت ختم شووی وینو خدای پاک نو دعا و وغاری چې هغه ستا سو مرسته وکړي او ستا سو په زړه کې خپل شریکه حيات لپاره دوباره د مخکې په شان عزت پیدا شي دووکلي چې خدای پاک تاسو له توفیک ترکړي چې تاسو په خپل ځړکی د عزت او احترام جذبه لزاوي ورکړي د دې معاملې حلم تاسو سره پخپله دي او دا سلسله به هم کی کی. تاسو د ځړن دننې شروع کیږي دویم کچې تاسو د خپل کورنۍ د عزت طلبګار یې نو ټولن مخ کې د خدای پاک په پا حضور کې ټیک شي ځان کم تر او معمولی انسانو ګڼي او د خپل کورنۍ کسانو ته وای چې ما او بخې پدې خبره خو تاسو پویګي چې څوک هم هي څوک مجبورہ کولې نشي چې د غی عزت وکړي د قدر او د عزت حاصلولو غوړتري کا دا دادا چې په احترام سره ناستہ پاستا ریختنې او پاک زړه عاجزانه رویه د پاک ذات یرا او دغه په بارکه علم حاصلول دا هغه ټول صفاتونه دي چې په نیک عمل جوړیدلونکي اهم حیثیت لري او انسان ته استرام کابل جوړوي لکه مخ کې به مونږ د قدر او عزت په موضوع د تفصیل سره نور غوړ فکر وکړو خود دينه وړاندې به مونږ زده کړو چې د یو بل سره ملاقات سره ملاقات او خبرو اترو او خطو کتابت په سلسله کې څنګه رویه او انداز اختیار کول پکار دي سلام باب په ونده خبره ترې هي زم ما خو ګورونو په سر سړې دي په اوريدو کې تیز خبره کولو کې په کلارا او په کاهر کې جوړوي ولې چې د انسان کار د خوده پاک د راټي کار نه پوره کوي حضرت يعقوب اودم باب 9 شم شلم آيت تاسو او تاسو د جون ملګري پويږي چې دیوبل سره خبري څنګه کول غواړي ازم یقین دي چې تاسو دواړه هم یو جبا وای خو تاسو د دې قابلیت چې په خپلو کې پخوګه جبکه خبري وکړي چې خزه او خاوند داسي نشي کولې اغه وي خبري کوي او د یوبل ناوري یا یو خوب په تیزه تیزه بچو چوغو خبري کوي خوبل د صبر کول او روادار نوي ستاسو خبرو کول ته خبري اترې کلوي شي چې تاسو ور په ور خبري کوي او ور په ور د یوبل خبري اوري دي ته وي خبري اترې چې تاسو د یوبل خبره په صبر او احترام اوري نو تاسو خپل طاقت یو په دوه زیاته وي مقصد خبر او اتارو او د خو اړیکو په لار کې د ټول نلوې خند ناراضګی ده په اکثر وختونو کې زمونږه خیال وي چې مونږه زکه ناراضه کیګو چې مونږ خپل ځانونه حق به جانب ګانو او په خپل لار بروانيو لکشن خیال وکړي دوه طالبان چې د لاهور په خر کې یو ځای ووسی کی او خپلو کې به ترين دوستان هم دي دواړه په سفر باندې یو ځای تلغواړي خو کښاله دادا چپا روي کې او ملتان تتل غواړي خو د بل اراده د اسلامباد لري او سيلو تفريق کول غواړي اوس د دې کشاله حل خدا دي چې دوی په خپل منسکي جنگ وکړي چې طاقت ور خپل خبره په کمزوري ومني او د خپل مرزي خارته ور دي ککړي کغه داسې کوي نو داغه د پاره بټېره مشكله خبروي هغه په هر وخت په خپل دوست باندې نظر ساتي کاغه موخه په لاس ورشي نو هغه به ورنوتختي د دینه سیوه دا چی ټوله دوره کې به چې تری خواله پیدا نشي زکه چې اغه یو کس تخپل مرزینه بغیر راوستل شوی دی خیال وکړي چې اوس همدغه دوه دوستان یو بل ته مخامخ ناشتي ډیر په صبر او په استقامت د یو بل خبره اوري اغه یې د هر څه په ولري او اغه د دې خبرې خیالم ساتي چې د یو د پارس سکول دی او په سکي خیر دی اغه په ډیر غور او فکر او خپلو کې په صلا خپل ماحول خوشگوار کړو د دلیل سره نظر اچولو نه پس فیصله کو چې سمو د پس به ملتان کې ګرمشي نو د دې د پاره فلهال د ملتان دور کړو بل زلب د اسلام آباد چکر و لگو کیږي چې تر مری پوره لاړ شو اوس باغوی د دې دور نه مزه واخلي زکه چې دواړه ته برابر عزت ورکړي شو